Assalamu alaikum, dear students and viewers. The MCQs में रोसी दो the CT यकीम टेस्ट شو ده کله شو ده په 2025 یکیم CT टेस्ट ده په اخر MCQs راغلی و چې the solution of x divided by 2 minus x divided by 3 is equal to 8 is A ऑप्शन हो पता है 42, B ऑप्शन हो 48, C ऑप्शन 54 और D ऑप्शन हो 60. इस तरह MCQs दे हल कावले तरीका वाल मिज दाकी को रहा हम इस MCQs दाना मरो दा मिस्ता मुख्तलिफ किस्म MCQs दे कावले शे मुख्तलिफ किस्म पैटर्न के दला शे MCQs भी रिपीट कर सरा हुई लगी हो रहा है x divided by 2 is equal to x divided by 3 is equal to x divided by 2 minus x divided by 3 is equal to 8. د مغه MCQs ولیکلا ورته خلک کوله طریقه شته دایته نه غوړي تشای دایته نه غوړي دی ویلیو د x ته نه ویلیو غوړي دغه پر تاسو رنګري سره شي اوله د ډینومینیټر ته وکسي دی ډینومینیټر بدل ده ته دی LCM دوشه ډایرکټ کامن LCM نشز نه خوستله به دې شو کې داسې شوی ضرب ورکې په داسې شوی ضرب ورکې چې دوه LCM برابر شي وګوره زوري کې چې x ډیوایډ بای 2 دوه ته پته شي ضرب ورکې دوه ته کزه په 3 شي ضرب ورکې و د 3 ته پته شي ضرب ورکې 2 شي ورکې به 2 3 6 و 3 دونه 6 به خود وړه ډینومینیټر برابر کړي او مې سوسوس دلاره ګوره 3 ته 2 ته چې په 3 شي ضرب لوند ورکې به پوس x یا په 3 شي ضرب ورکې منفي غنم نه پرځوي او د بل زی بیا ولیک x ډیوایډ بای 3 ګوره 3 ته پته شي ضرب ورکې چې مینا چیز نه راشي په 2 شي ورکې 2 3 6 به د x یا په 2 شي ضرب ورکې د پوسټ ویل ضرب ورکې ګوره خطینه 3 کاټ کې مطلب بینه تشو ضرب کړی دي نه مې تشه تقسیم کړی دي 2 د کاټ کې سره مینه تشو ضرب کړی نیمه تقسیم کړی دی حالي ځوند پر یو طریقه سو کوي لوندې د LCM د پر د از ایکوال ټو 8 اس شو کو د x چې 3 ته ضرب کې د وشي 3x او 2 چې 3 ته ضرب کې به 3 نه 6 منفي د 2 چې ضرب کې x به وشي 2x ډیوایډ بای 3 نه 6 از ایکوال ټو 8 اس د LCM لوندې ډینومینیټر برابر شه بل LCM ز 6 نه خوستلا شه د ولګوي 3x minus 2x is equal to 8 is the आठ देखो x था इस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा बेस होगा पेश है इस का सवाल दे 3x ना 2x ले रखा बेस मरशी 1x रोला कना और जी और हल्के दमा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का बे कौला है ضرب दा 1x रोला 1x में डायरेक्ट एक और ضرب का सही हुआ और दा 8 था 8 ज़र 6 और ضرب का 8 ضرب 6 इस दा 1x ضرب 1 जैसे मरसी x सर्दरी में या 1x बेमिल 1 नहीं की दा 4 48 इसमें सर 100 सही आंसर شدا 48 ورا دا ډېر ایزیلی کېدلی شي ته دوه ناولو ته وکسه د سوال ته چې دا مشته روکړه ده دغه ډینومینیټر یو شی کول دي ډینومینیټر شی کول ته پراوي د سین سا وړه د ګوره ته منفي درته کده جمع درکړه بیا و دغه طریقه کوي که جمع وی او که منفي ته وړه شي دغه و طریقې استعمالوي او کچره به ضرب درکه به ته کراس ملټیپلیکیشن کا کوي کا کټ کېدل هو کیزو پوس کټ کېدل هو کټ کوي او کنه کټ کېدل به پوس سره ضرب کا کس سره ضرب کا د ایکس ویلیر بسا او چونکه اس منفي د که منفي جمع به ته ډینومینیټر د دوی انسي د وسر یو شی کوي چې د دوی یو شی به انا بد که جمع کېدل به جمع که جمع به جمع کوا او که منفي به منفي کوا به نه بد بیا کراس ملټیپلیکیشن بشه کوا او که توی چې هر د سیم مشترک د سین سره ولا چې هغه مو ته پته نه لګیږي چې په 70 ضرب ورکه به د 2 و 3 لګا د LCM ورو بس د LCM طریقه څه دی دا به د تقسیم کا 2 एकम 2 رولا و 3 پوزیشن کې کوي بیا 3 ارکیس کا بیا 1 ارکیس 3 کې 3 مثل LCM طریقه زلره چې همیشه د پر بدل شر ولې 1 1 ولې از د 2 3 2 3 سره ضرب قسم ول 6 مطلب دا غش چې دی دوړ LCM چې کوم دا غ 6 ده از 2 ته 50 ضرب ورکړي چې 6 نور شي 300 ضرب ورکړي او 3 ته 50 ضرب ورکړي چې 6 نور شي 200 ضرب ورکړي بس به ته ایزیلی معلومه دل شي چې دوړ LCM چې کوم دا هغه می سره 6 ده از 2 ته 50 انسه ضرب ورکوا چې انا چارو شي 6 شي مطلب دوړ انسه ته 10 شي ضرب ورکړي کنه اپ کمن کې شي په کوم شي باندې کمن کېدل شي اپ چې باندې کمن کېدل شي ان شاء الله په نیکسټ ویډیو شو بل MCQs دا نن په تفصیل سره حل کړئ